د خبريانو لپاره کارکونکو نړیوالي ادارې په خپل راپورونو کې وایي پاکستان هم په هغه هیوادونو کې شامل دی چرته چې خبريالان په لا قانونه توګه زورول کیږي او تر دې پورې چې وژل کیږي هم د دغه ادارو د راپورونو تر مخه د 2000 کال نه تر دې وخت پورې یو سل څلوېخت پورې خبريالان په هیواد بیلابیلو برخو کې وژل شوي هم دي د پیښور یو خبريال او چیډونکو صفی الله ګلوای ډیرو خبريالانو خپل کورونو نه نورو سیمو ته کړي هم کړي دي یو صحافی ته کتا سو د افغانستان ولم وګوري په کابل شګنه ژوبل شول غشول نو دغه دی یو طرف نه دی ته یره نه واجه یو طرف نه دی ته غنه خطرات نه دي مختلف ځایونو نه وي او دغه دی واجه صحافی غریب په برک شپدا پر وی ای چې دغه د دشمن خکاری کینه نو یو په بل باندې غنه اڑاوی یو با خپل فائدہ به اوچته کی یغه یو صحافی ته زورم ورکی جوبل بای کی مڑ بای کی دیغه کور والا بمغا کی کنور نه کدت ډایریکټ نشي ورکول نو د کور والا په طرف نه بای ما شومانو د طرف نه بای زور پیا چوی د فریډم نت ورک نومي ادارې د 2000 کال د راپور تر مخه د مئی 2019 نه تر اپریل میاشتې 2000 کال پورې س یو نوی پیخي د خبريالانو په نخ کولو او اوچتولو مخې ته راغلي دي په دغه پیخو کې و خبريالان وژل شوی هم دي د پیښور یو خبريال طارق وحید اویل په هیواد کې د رای ازادۍ او لیکلو باندې بندیزونه لګول شوې دي په عالمي توګه چې څنګه تاسو خبرو کړ ډیر غلط پیغام دي د ازادي اظهار رائے چې کوم حق دی هغه دا غنډه کیږي دا تاسو نور هم مضبوطي کې عالمي دنیا کې چیرې په پاکستان کې چې کوم د صحافت ته ود نه ور کړی کیږي بلکې دا غي لاس نه ودی کیږي او دا خلک کوم دی هغه بندول کیږي نو دا یو زموږ چې کوم عالمي توګه باندې چې کوم ایمیج دی هغه نور هم خرابوي د فریډم نت ورک نومي ادارې د معلوماتو تر مخه په پاکستان کې په کال 2013-19 کې سلګ تر لګا اتل سپوري مقدمه خبريانو په ځد درج کړی شوې دي خدای په خبر خبريانو د اتحادیه مشر فیدا خټکوای د یری او لړکو ماحول کې خبريان خپلې ځمواري نشي تر سره کولای زمستانو ته په دې سیمه کې خصوصا په خیبر پختونخوا کې چونکو دلته پېښور بیس دلته جرنالیزم کوو دلته کوم رپورټینګ کړی دی ورسره کومې چې دا قبایلي سیمې دي دلته کوم رپورټینګ کړی دی د دې په دې علاقه کې د تیرو چې کله نظر په دې جرنالیزم کې هم په تیرو دیرشو کالو راسې پنځه دیرشو کالو راسې کله هم حالات داسې موافق نه وو خبریالان او چیډونکو وای د پاکستان او افغانستان د خبریالانو د ژغورنې لپاره دی نړیوال ادارې په حکومتونو فشار راوړي چې قوانین جوړ کړي فرید شینوارای وایس اف امریکا دیوا پېښور